د سپین بولدک فاړه د پاکستانی پوځ خبرګون راغی وای طالبان باید خپل هغه عسكر موږ ته وسپاري چې زموږ پر خلکو یو ډزې کړي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ د پاکستان پوځ وای د چمن په سرحد کې د افغان طالبانو یو ساتونکي په ملکی خلکو ډزې کړي او دوه تنه یې وژلي دي د پاکستان پوځ وای په خده چهار شنبه په ورځ د اکتوبر په څلورمه نېټه چې د میزان 12مه وه شوي او یو وژل شوی 12 کلن ماشوم دی خو سرچینې وایي چې یادو ډزو کې دوه پاکستاني سرتیري هم ژوبل شوي همدغه راز د پاکستان د پوځ د اعلامیې په اساس په دغه ډزو کې یو بل ماشوم ژوبل شوی دی وایي پاکستاني ځواکونو د نورو تلفاتو د مخنیوي لپاره له ډېر زغم څخه کار اخیستی دی د پاکستان د پوځ په اعلامیې کې د دغه ډزو د انګیزې په اړه څه نه دي ویل شوي او افغان طالبانو هم لا په دې اړه څه نه دي ویلي د اسوشیټډ پریس خبري اژانس د راپور په اساس په اعلامیې کې د پاکستان پوځ له طالبانو څخه غوښتنه کړې چې د دغې پیښې په اړه پلټنه وکړي او سرغړوونکي دې ونیسي او پاکستاني مقاماتو ته دې وسپاري خو طالب سرچینې بیا وایي چې دوی به هیڅکله خپل افغان بل هیواد ته ونه سپاري په 2020 کال کې په افغانستان کې د طالبانو له بیا واکمن کېدو وروسته په چمن تورخمه ځینو نورو سیمو کې طالبانو او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښتې شوي او دواړو خواوو یو بل د جګړې په پیلولو تورن کړي دي دا پیښه داسې مهال شوې چې د پاکستان حکومت په یوه تازه اقدام کې پریکړه کړې ده چې له پاسپورټ او ویزې پرته به هیڅ افغان ته اجازه ورنه کړي چې پاکستان ته داخل شي همدغه راز پاکستان اعلان کړی چې د نومبر له میاشتې وروسته به له خپلې خاورې څخه هغه افغانان شړي چې قانوني اسناد نه لري د طالبانو ویاند ذبیح‌الله مجاهد د پاکستان دا پریکړه غندلې او ویلي دي چې باید په دې پریکړه له سره غور وکړي ملګرو ملتونو په دې اړه اندېښنه ښودلې ده قدرمنو کتونکو تاسو په هکله څه نظر لرئ کمنټ کې شریک ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ